پس از اعلام کشته شدن اختر محمد منصور در داخل خاک پاکستان، شورای رهبری طالبان از روز یکشنبه بدین سو رایزنی ها را درباره گزینش رهبر تازه این گروه در کویت آغاز کردند. سراج الدین حقانی معاون اختر محمد منصور و رهبر شبکه حقانی است که در فهرست سیاه سازمان ملل متحد قرار دارد و از چند سال بدین سو به سازماندهی حمله های انتحاری در افغانستان متهم است. ملا هیبت آخوندزاده معاون اختر محمد منصور قاضی القضات رژیم طالبان و مسئول نظامی این گروه در چند ولایت افغانستان است. ملا محمد یعقوب پسر ملا عمر رهبر پیشین طالبان است که در شهر کراچی پاکستان آموزش دیده است و یکی از مخالفان اختر محمد منصور بود. ملا عبدالقیوم زاکر زندانی پیشین طالبان در گوانتانامو رئیس کمیسیون نظامی و مخالف گفتگوهای صلح با حکومت افغانستان شناخته می شود. ملا شیرین زندانی پیشین طالبان در گوانتانامو و یکی از چهره‌های کمتر مطرح طالبان است. از میان این 5 تن احتمال گماشته شدن ملا هیبت آخوندزاده و ملا یعقوب به حیث رهبر تازه طالبان بیشتر است. با کشته شدن ملا منصور که در پاکستان حتما همکاری داشته، این احتمال وجود داره که کسی در رأس گروه بیاید که در پاکستان با مخالفت قرار داشته باشه و احتمالاً با مذاکرات صلح در مخالفت باشه. بنان اگر شخص طرفدار پاکستان به رئیس جانشین انتخاب شود، قطعا حقانی خواهد بود. اما اگر یک شخصی را اونا انتخاب بکنن که با مذاکرات صلح مخالف باشه، او ملا یعقوب خواهد بود. په قوي ګمان چې که توافق راځي یا به د مناسب په زوی ملا یعقوب باندې وي یا به ملا عبدالقیوم ذاکر باندې وي. د سراج الدین حقانی سره د چې د طالبان په منځ کې ډېر مهم او برجسته قماندان ده، خو د هغه چانس نسبتا کم ده. اما دیدگاه حکومت افغانستان در این باره چیست؟ د ملا منصور وژنې دا ثابته کړل چې د افغانستان د خلکو دشمنان په هیڅ ځای کې مسؤل او خوندي نه دي. ملا منصور تر ټولو زیات د سولې مخالف د طالبانو د مشرتابه لپاره پکار ده چې د سولې لاره غوره کړي، د افغانستان د خلکو له وژنې او د افغانستان له ورانونې څخه لاس واخلي. منابع میگویند که شورای رهبری طالبان ملا هیبت آخوندزاده معاون اختر محمد منصور را به حیث سرپرست این گروه معرفی کردند، اما طالبان تاکنون در این باره چیزی نگفتند. پس از کشته شدن ملا عمر رهبر پیشین طالبان، گزینش رهبر تازه این گروه سبب اختلاف‌ها و پارچه شدن فرماندهان این گروه شد. به نظر می رسد که گزینش جانشین اختر محمد منصور نیز برای فرماندهان طالبان کار ساده نخواهد بود.